أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا من قبل من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفس الرحمة لأجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين ويمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو ويمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم أوحي إلي هذا القرآن لأنذركم بيوم بلغ إنكم لتشهدون أن مع الله إلى آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون سورة الأنعام مكي سورة یعنی نبی علیہ السلام دے جرد نا چکم مخ کے زندگی و دیار رسکالا دغا دوران کی نازل شوئے دے نزولاً پینزو پانزو سم دے پچپن نمبر او ترتیباً دے قرآن پا ترتیب کے شپاگم نمبر دے پینزو سورتون مخ کے ویلی شوئی دی دا شپاگم دے مکی سورتون آغا دی کم چے دے جرد نا مخ کے نازل شوئے اگر وہ آتیا دی یا شپاگ آتیا دی یا پینز آتیا دی من تفسیر مخ کے کڑھو خوچونکہ نوی لکانم پک رازی نوچھ لگ دا ان پوشی اب مدنی صورتو نا آگا دی چی اگر جرات نباد لس کالا کم نازل شوی دی خواہ کپا مدینہ کے نازل شوی دی اوکا طوائب کے نازل شوی دی اوکا مکہ کے نازل شوی دی حج پا دوران خواہی تا ویلے کی گی مدنی یعنی دی نبی اسلام مدنی زندگای پا دوران کے نازل شوی صورتو نا ویش دی یا تیش دی یا کم دیرش دی ذکا اختلاف دے فکے مکی صورتوں کے زیادتر بیان دی ایمانیات ہو دے دو صورت سر کی لکری مکیتن یا مدنیتن نوچی مکیتن انتا بدے پوشا چی بدے کتش دی ایمانیات ہو بیان دے دے کہ دا موز بیان نیشتے دے کہ روجو نیشتے دے کہ جہاد نیشتے بدے کہ دا طلاق ہو او دا خلع او دا نکاح بیان نی دا زکاة پکے نی دی جہاد پکی نہیں ایک وقت تش دی ایمان خبر دی ایمان اصول پکی بیا نہیں او کم چی مدنی صورتو نہیں فاقی کے ایمانیات سرا سرا چی کم دے احکام بیا نہیں زکا اول ایمانی کنا چی ایمان ٹک نہیں نو که عمال دیر خو کی پا احکام بنے عملو کی آگا احکام اگر فائدہ نور کئی دیار رس کالا قرآن کریم صرف پی ایمانیات نازل شو نا دا موز بیانو نا دا روجو بیانو
another also. Tush Amar bil Maruf wa Nahy anil Munkar Radd Shirk wa Bayan al Tawhid Pai Waqiat Misalun wa Ghaira Ghaira Da Surat Makki De Ta Supoch De Kisdi Te Kitish Iman De Ha Deke De Muz De Rojo De Haj De Zakat De Jihad Da Bayan Pakinish De Nikah De Talaq Da Masale Pakinish De Te Kitish Iman De Surat Po Nuzul Ke Pachwan De Faz Surat Hijr Na Nazil Shave De اور ترتیب کش پاگم نمبر دے فضل صورت مائدان لگولے شوئے دے منگ دہر صورت پہ ابتدا کی فینزہ خبر کہو یو صورت مکی دے کم آدنی دے نزولان سوم دے ترتیبان سوم دے خبر دا دوے منگ وہ رب دے صورت دمخ کس را چی دا صورت آغا صورت بسکول لگولے دے اخو یو تسل دور سمو او دا پچ پان نمبر دے نو آخو دین دیر زیاد روسو نازل شد سو کال روسو آقا مخی لگل دی نو داغی پسی والی قرآن کراوڑ دی دی تا منگو رابط یا مناسبت دریما خبرمنگا دریما خبرمنگا ذکر کرو امتیازات دو صورت چی پا دی صورت که کئی مسئلی چی پا نور کی نیشتے یعنی چی دا صورت ممتاز شد پا آقا مسئلو بانی اصلا دور ما خبر مقصد دو صورت یا دعوی دو صورت چی دی صورت که مقصدی مسئلہ کم یاو دا دا پینزه خبر یاد ساده او پینزه ما خبره تقسیم دو صورت چو صورت سوی سو که تقسیم ده بعض صورتون که تقسیم ویه بعضو که نوی و دا سالور خبر پاره او صورت کیوی نو یو خبرون بیان که صورت مکی ده نزولان پچوان نمبر ده پینزه فانزوسم پس دو صورت حجر نازل شوی سوارسم از سفاره که صورت حجر ده اور ترتیبان شپگم نمبر ده پس دو صورت مایده نام دوی ما خبره بیانه او رب دو صورت یو رابط داره چه مخ که صورت که رد شرک فعلیو شا نو دی صورت که رد اکو دی شرک اعتقادی او دی فعلی دوارو منگویلو دی که تفصیل کوم خیر بیا ما مخ که صورت که رد شرک فعلیو آقا شرک چی دای تعلق دا عمل سرده یعنی آقا عمل چی سرده که سرده مشرک کی گی او شرک اعتقادی آقا شرک دو چی دائی تعلق دا قیدی سر یعنی پا قیدہ کی شرک راشی نو فدی کی چونکہ شرک اعتقادی ہم و رد شرک اعتقادی و رد شرک فعلی ہم و دیو جنہ اور پسی راردار ان بے رابط شا دویم رابط مخ کی صورت کے 109 نمبر آیات کے نفی دل میں غیب کڑی و آدھا تمام انبیاء ہونا یو مجبع اللہ رسول نو پدی صورت کے خاص کر دی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے نبی علیہ السلام نا نفی دے شرک فعلی من کئی آیت نمبر 50 کے دیو جنے ور پسی راوڑا درہم رابط مخی صورت کے 109 نمبر آیت کے نفی دے علم غیب دے تمام انبیاء و نشیوہ نو پدی صورت کے خلاصہ راوڑی اصول بیانی دے نفی دے شرک فعلی علم چی دا پیغمبر ولی علم الغیب ندے انبیاء ولی علم الغیب ندے زکا وائن دا وفات الغیب دا غیب و چابیانی اللہ سخدی گویا کہ اللہ پاک دا غیب چکم دی علم غیب دا پسندک کی بند کردے گویا کہ تالے و توالی دا چابیانی اللہ زان سخی خدی نو دی صورت کی اصول بیانو لنفی دی شرک فیر علم دیو جنہ اور پسی راوڑا آیت نمبر 69 کے سالورم رابط مخ کی صورت کی دعوی آخرہ کی بیان شوا لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ دور توحید خو پاغی دلائل اقلی و نو ذکر شوی نو دی صورت کے دعوی دی صورت بیانوالا پاغی وانے پا کسرت سر دلائل پینزیش دلائل اقلی دائی پی راوڑل دی جنور پسی راوڑل پینزم رابط مخ کی صورت کے ویچ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ مَا فِي الْأَرْضِ آخرہ کے دور توحید وان نو دا صورت شروع کو فالحمدللہ باندی چی عرص دا اللہ دی مخی صورت کے آخر کوئی چی عرص دا اللہ دی که برا دی که خکات دی که پیمینس کی دی که انسانان دی که حیوانات دی که مادنیات دی که گٹی دی که غرون دا عرص دا اللہ دی که اونی دی نو دی صورت کوئی چی الحمدللہ چی ارکل عرص دا اللہ دی دا چاس نیشتے نا دا ولی سشتے نا دا پیغمبر سشتے نا دا فرختے سشتے دا اللہ پا ملکیت کے نو الحمدللہ دا خدای توب سپتون بے یو اللہ لوایا کنا بل لولی
د خدای توپ صفات ورکې ولی بل مشکل کو شامنه ولی بل داتا منه ولی بل حاضر ناظر منه د دیو جنې ورپسې دا صورت راوړم شپګم ربط مخکې صورت کې آخره کې د عیسایانو د خوانچې بیانو آیت نمبر 114 کې چې الله پای خوانچې را لېږلې وه نو دې صورت کې خلاصه ذکر کوله آیت نمبر 14 کې چې تشه غیلنا وهو یطعم ولا یطعم دا الله ټول مخلوقات له خوراک ورکوي که په ځمکه دي که په اوبو کې دي که په هوا کې دي ولا یطعم دوی الله سو خوراک نشي ورکوي چاته احتیاج نشته چاته محتاج نه مخلوق ټول په خوراک کې الله ته محتاج دي صرف ایلنا دیو جنې ورپسې راوړه وم ربط مخکې صورت کې آیت نمبر 44 کې وي لا تشتروا بیاتی سمن قلیلا زما پاتونو باندې دنیا ما اخلي عام حکمو نو په دې صورت کې آیت نمبر 90 کې الله وی اعلان وکړه پیغمبره چې لا قل لا اسرکم علی اجرا پیغمبره اعلان وکړه چې په قرآن باندې اجر نه اخلم د دیو جنور پسې راوړو بلا وجه اتم وجه مخکې صورت کې آخره کې عجز د عیسی علیه السلام بیان کړو چې نه متصرف دی او نه عالم الغیب دی نو دلته د نورو مقربینو عجزي بیانوله د ابراهیم علیه الصلات والسلام د اولسو پیغمبرانو عجزي بیانوله آیت نمبر 74 نه وروستو د دې وجه نه ورپسې راوړو نهم وجه نهم ربط مخکې صورت کې بیان د تحریمات العباد شو چغه وسیله وه صاحبه وه بحیره وه او حامو آیت نمبر 103 غالبا نو په دې صورت کې آیت نمبر 138 139 کې بل قسم د تحریمات العباد بیانو چغه د دې بحیرې او صاحبې د دې د خېټې هغه بچي وو چې هغه هم په ځان آرام کړو دیو جنې ورپسې راوړو لسمه وجه مخکې صورت کې بیان د امور منتظمه د فرد اصلاح د طعام بیان شو چې څه شی به خوري څه به نه خوري امور منتظمه د فرد اصلاح د طعام چې کم شی وخوره کم شی مخوره نو په دې صورت کې بیان د امور منتظمه لاصلاح العقیده د عقیدې د اصلاح دپاره د دې وجې نه ورپسې راوړو دا لس ربطونه سې نور هم پکې ډېر دي که یو سړی سوچ کوي خو چې څومره کم ویلی شي ربطونه دومره ښیي ډېر ربطونه په سړي تشویش پیدا کوي شل قرآن به دوه درې وي اوس یې دوه یا درې به ویلې دریمه خبره امتیازات د صورت چې هغه کمې خبرې دي کمې مسالې چې دا صورت ممتاز کړی دی د نور صورتونو نه هلکه بیٹک ته مه ځه بیٹک نه راوځئ دلته راشئ دلته ځای شته ا بیٹا کول تو راشی دا غل کسان نا وخت راشی بیا دل ته پټیږي راشی و دل ته خا خا ما په کوسو سای کو خو چش می دا څه نو امتیازات د صورت صورت ممتاز د فرد د شرک مکمل تفصیلی رد شرک کوي په بل صورت کې داشن رد شرک نه شوی کتا چاوي چا کم صورت چې پائے کې رد شرک مکمل شو ته سورت الانعام دویم امتیاز صورت ممتاز ده په بیان د کثرت د دلائل عقلیا په داور توحید باندې کتا چاوي چا کم صورت ده چې پائے کې زیاد دلائل بیان شوی دي د فرد اثبات توحید نو ته وایې صورت انعام 25 دلائل پکې عقلی بیان نه نور صورتونو کې چا کې یول دي چا کې ول دو ول سن سیوا نشته صورت روم کې ول دستي صورت یونس کې ول دستي غالبا درېم امتیاز صورت بم ممتاز په بیان د عقبات و ستا عقبات ویل کیږي د مشکلاتو غونډای ته د تکلیفونو ډیری ته یعنی اغا شپږ مصیبتونه چې راځي په هر مبلغ باندې څوک چې د الله کتاب بیان کوي نو اغا شپږ مصیبتونه چې دا د پاره د ټریننګ
نہ پدی صورت کری دکہ چھو سری ٹریننگ نہیں کرے اغبس بیانو کی چھ دو وقت نو تکلہ کی دو مجاہد دو ٹریننگ بیان پا صورت بقرہ کی شو آیت نمبر 177 کی او دیدہ کی دو مبالغ دو ٹریننگ چونکہ دا میدان سخت دے دو جہاد دو میدان دا میدان سخت دے آئے کہ وطا تر ملگری وی اب یا رد بی یا بابتی یا بلہ تر دا خودی کہ وطا تر سوکنی وادی بے پلار باری مخالفی رونر باری مخالفی که خدا اینو خوان بے مخالف شی پلار بے مخالف شی رونر بے مخالف شی دشمنان باری دیری مولا باری مخالف شی ناکارا ناکار پیر بے مخالفی ادا طول عمر دے کنان ایوازی با اولار اندالو گنی گران دے دیو اجنا پدی بان لگ زیاد تفسیر که دلتا حضورت ممتاز دے پا بیان دا عقبات و ستا شپگ عقابات اگر مشکلات و غنڈائی چی سڑے سرکی نو بیا الہ سڑے مبالیخ شی سی چی پدہ غبانی واوڑی سالورم امتیاز صورت ممتاز دے پا کسرت دے اعتراضون دے مشرکان و دائی دے جوابونو کتا چاوئے چا کم صورت جفائی که دے مشرکان و اعتراضون راغستی دی دری شا آداغی جوابونا کئی دریش پیتا نو تب آتا چی صورت انعام دے بلدہ که داشتا نیشتا پینزم امتیاز صورت ممتاز دے پرد جمیع اقسام دو مشرکانو باندے دو مشرکان سلور قسمون دی مشرکین بالعباد صالحین مشرکین بالملائکہ مشرکین بالجن مشرکین بالکواکب اپا دی صورت کی دی بلدہ داشتا نیشتا شباگم امتیاز صورت ممتاز دے پا نزول دا دی صورت پا یو ذل باندے یعنی دا تقریبا یونیم سفارا صورت دے یونیم سفارا او دا پا یو ذل نادل شویدے اسی وارو آر صورتون پا یو ذل راگلی خدور لوی صورت پا یو ذل نادل شویدہ دی صورت امتیازات نا وم امتیاز صورت ممتاز دے پا نزول دا کسرت دا ملائکو دا دی پا تازیم کے او یاد را ملائکی دی صورت سر نازل شوی چکل دی راتو بل صورت سر داشان نی راغلی بل امتیاز صورت ممتاز دی پا تقریر دی ابراہیم علیہ السلام چی دیر سخت تقریر کرد تقریر دی ابراہیم علیہ السلام دیر دی پا قرآن کے لیکن فدی که چکم تقریر کرد دی پلار تا قوم تا وہ زالی ہوتا پینز زالی ہوتا مشرکان وئی ادو دولتا گمران وی پلار تا ترون تا ماماگان تا طول پکیو لارو طول قوم تا بلده دا شان نیشتا دا ابراهیم اسلام تقریر کتا تا چاوی چا کم سخت تقریر دا ابراهیم اسلام دے پا قرآن کتا و تا صورت انام آیت نمبر 74 نا شروع گی تر آیت نمبر 88 خوشا پوری دی دا تفصیل لے بل امتیاد صورت ممتاز دے پا بیان دا مثالون دا مواحدین و دا مشرکانو آیت نمبر 38 و 71 نهم امتیاز اولاتم امتیاز صورت ممتاز دے پا زیاد و زواجر بان مشرکانو تا مشرکان تا زواجر ولکی جھڑکنا دبانا دمکانا زورنا پختو کا زورنا وی کتا جاوی چی کم صورت دے چی پائے کی مشرکان تے زیادت زورا نورکڑے نو تو آئی چی صورت انعام ٹھیک شو سو خبری لانے درے او سالورا ما خبر منکسوے دے چی کم ہو بھئی مقصد دے صورت یا دعوی دے صورت سو کتا محور دے صورت ہوئی سو کتا عمود ہوئی شکل قرآن بہتا دعوی وی یا بہتا مقصد بے لے مقصد دے صورت دے رد شرک مکمل یعنی شرک اعتقادی و شرک فعلی دوارا فکر رد کئی بلدہ ہے دا دی صورت اگر اصل دعویٰ یا مقصد یا عمود دے یا محور دے ٹولی محور تو دیو چھے ٹولی مسئلے دی مقصد نا چاپی را چور لی تقسیم دی صورت پینزہ ماں خبرہ صورت تقسیم لے پر دو ایسو کے اول ایسا یو سل والد سا آتا 117 نمبر آتا پورے اتما سفارت چی شروع شین داغی پڑو می مخ کے آیت نمبر 117 پورے یو سل والد سایا تھا دوے مئیسا آیت نمبر 118 نا ترخیرہ پورے
اول ایسا کی رد کئی دی شرک اعتقادی آغا شرک چی دا آغی تعلق دا عقیدی سر دے اور دی شرک اعتقادی کا سلور قسمونا چکم دی شرک فی العلم یعنی آغا شرک چی مخلوقات دا اللہ سر شریک کی مشرکان پسیفت دے لیم کسنگ اللہ رسنا خبر دا بابا رسنا خبر دے فریقتی خبر دے دی شرک فی العلم پسیفت دے لیم کہ اللہ سر مخلوق شریک کول دویم دے شرک فی تصرف تصرف و اختیارات ہوتا لکہ دم خدا قیدہ چھ مختار کل اللہ دے کچال اور کئی کچال ناقلی کچال نور کئی دے چا پی سوست نرسی نا پیغمبر نا دو ولی نا فرقتے مشرکان وینا دے اختیار اور کردے خلکولا نو دیتا ویلے کی دیتا وی شرک فی تصرف نو دویم قسم شرک اعتقادی دے شرک فی تصرف اور درم قسم شرک فی دعا منگو چھ اللہ دنگ دڑنا خبردار دے کمون پتید ہوگا اللہ اوری کپ پرو ہو کپ غر کیو کپ بڑستن کیو کپ پاکستان کیو کپ ہندوستان کپ عرب ہو کیو کپ جمعات کیو کپ باہر ہو تو ہم خدا عقیدہ دا چمان گو یا اللہ نو اللہ دنگ دا خبر آوری دی صفت کی سکنے شرک مشرکان دی صفت کیم دا اللہ تر نور شرکی یا رسول اللہ وی یا غوث العظم وی یا پیر بابا وی نو درم قسم دا شرک اعتقادی دے شرک پی تصرف یعنی پی اختیار شرک پی تصرف شرک فی دعا شرک فی دعا پا بلنا کی دا اللہ رب الشرکول او سالو رم قسم دا شرک اعتقادی اگر دا شرک فی العبادت چل عبادت پا دری وجودو کی دا عبادت دری جودا منگوی لی سورت فاتحہ کی یا کنا عبدو دلان دی یو مین دا خدای توب یو تم دا خدای توب یو یار دا خدای توب نو فدی یو کہ اللہ رب ال یا دا اللہ غن مینو سرو کی یا دا اللہ غن تمت نو کی یا دا اللہ غن یرات نو کی دا صدور و قسم پدی صورت کے پڑھوں بھائی سا کے رت کئی اور دوے مائی سا کے رت کئی شرک فعلی شرک فعلی یعنی آغا شرک سے دائے تعلق دا عمل سر دے سجدواتو کی توابت نو کی ندر و نیازو کی دیکھ پوخ کی دارنگ ساروے علال کی دی تو شرک فعلی بیاد شرک فعلی سر متعلق سلور مسئلے منگ پر مخ کی صورت کی تفصیل کرو شرک تحریمات اللہ تحریمات العباد نذور اللہ نذور العباد دی کہ دو جائز دی دیڑوں بانے او درے ما تحریمات اللہ نذور اللہ دا جائز دی او تحریمات العباد نذور العباد دا ناروا دی پدی صورت کے دا شرک اعتقادی دا سلور قسمونا بیا بیا رد کئی بیا بیا رد کئی لکا اول ذکر کئی دا شرک شرک فی العلم آیت نمبر تینو گو رہی وہو اللہ فی السماوات فی الارض یعلم سرکم و جہرکم و یعلم ما تکسبون پوہ دے اللہ پرو ستاتمان سر پرو و جہرکم پتید ستاتمان دے اپوہ دے اللہ پاغبانچتا سوئے کوئی دے انسان دری حالت ہے یا پرور اچا سر خبرو کی یا پتیر لکو دوست پا جہر لگیا ما اپرو دائی چی دو کسان خپلو کی ناسی غور پش کئی او یا کار کئی نو اللہ دا دری وڑا حالت استان خبر بل سکنے خبر اگور یو خبردار نوٹ کئی دان ترہ قرآن کریم طریقہ دارا چی خودے پاک کل کلے صفت زن لذکر کی مخلوق نے نفی نہ کی ذان لے ذکر کی دا دی کی اشارہ دائی چی دا صفت دا خدای رو گردہ بل چالونو ہے او کل کل خدای فاق دا تیو کی چی دا بل نے نفی کی ذان لے ثابت نہ کی دا چی دا بل نے نفی کی نو دا مطلب دا چی دا دا بل نر دا زمان صفت تے او کل کل قرآن کریم دا بل نا صفت نفیوں کی ذان لے ثابتوں کی کل چی اسرے فدیب فان نیف ہوئے اندے پہ پتی دا غلطی کی او دیدہ کہ نفی علم غیب اکڑا دا مخلوق نمزان لے ثابت کا چی پا ارت پوہ زیمہ پدویم دلبانی آیت نمبر 50 ہو گوری آیت نمبر 50 نفی علم غیب کئی دا مخلوقات نا اپا مخلوقاتو کی چیر ٹولنا اچت دا اللہ مخلوق دے چی نبی علیہ السلام دے چیر پیغمبرانو امام دے سید المرسلین و توائی امام الانبیاء و توائی خاص کر دا نبی علیہ السلام نرد کئی دا علم غیب تو چی نبی علیہ السلام علم الغیب نین فرختی سنگا شوئے اولیاء سنگا شو پیران سنگا شو قل لا قول لکم عندی خدائن اللہ آیت نمبر 50
wa noyam taasta chi masa khazani da Allah di zada ta ganj bakhsh nim no nabi azam khoda ta ganj bakhsh ne de aur nabi azam umatiyan de jo khoda ta ganj bakhsh wala alamul ghaiba adna pegam pagebo bande gura elanu ka peghambara chi da alamul ghaib nim us pe kis shak shte chi pakhpala elanu ka chi la alamul ghaiba adna pegam pagebo ban mata de pato patan lagi wala qulakum inni malak anu am ta ta chi zima farikhta madam ne chi de nurani makhluq ma padrem dal ban at number 59 go rahi yo kam shpeta un pada ga dem makh ke go rahi war pase wa inda mafatul ghaib aw khas allah sa cha bayan de ghaib di la alamuha illa hu na pe pad ghaib bani illa hu bidallana allah sa cha bayan de ghaib di yo misal go ne ke yo misal faram poya kai chi go ye ke la ke o sade de اگر سے یو شیر پسند کی دی او تالی تالو تو یو یادوا اچھا چابیزان سا جیب کی دی او دا اگر سندک ناقا شیب سنگ رو باسے یا با دی سڑی ناقا چابی پو زور اخلی ایا با اگر سندک ماتے نو دا اللہ پاک سندک نسوک ماتو رشی نا اللہ نا چابی اگر سے شی مطلب دا اصول دا نا پی دل مغیب دی پریاد کے چی بل پیغمبر والی علم الغیب ندے زکا چی چابیان دا غیب اللہ غیب اللہ گوئے کہ او صندق کی بند کری دیا چابی آتا تالے آتا والا چابی زان سکھی دا نو نو خدا اللہ صندق سوک ماتو لشی او نو دا اللہ نا چابی پزور اغستے شی دی وجہ نا مخلوق عالم الغیب ندے لا عالمها اللہ نو پوی پدی غیبان اللہ گورا لا الہ اللہ گونے کی آیت تے خدا الہ پدا یعلمها رارا لا الہ اللہ نو لا عالمها اللہ الہ چا تو ہی چا علم الغیبی نو تو چی بل علم غیب ثابت ہے خواہتا دے الہ ہوئے کن دا اللہ بندہ تالے الہ الوحیت ہوئے کن الوحیت چا لے چا علم الغیبی دے دی آیت تو گو رہی خواہ انشاءاللہ تفسیر با بیا کہوا دا خواہتا دے اشارے اشارے کو ما پس اللہ رمضان بانے آیت نمبر 73 گو رہی دری ہویا عالم الغیب و شہادہ پو دے اللہ پا پٹ و پخ کارا باندے پٹ دے مخلوقات نچکم پٹ دی اس منگ ایو اس منگ تا داخ کارا دی نو اللہ تم داخ کارا دی منگ نا دا برا کوٹا پٹا دا دیوال نا پر پٹ لیکن اللہ رو پردہ نیشتے سب مخلوقات پس مکہ کی دن نا دی اللہ نا پٹ نا دی منگ نا پٹ دی سب پا بو کی دن نا دی اللہ نا پٹ نا دی سدہ سوانو نا برا دی اگا اللہ نا پٹ نی منگ نا پٹ دی پرختو نا منگ پٹ دیو چی سویز مکی تنی را لی گلی دایو دا اللہ صفت دے چی ارس و تخکار عالم الغیب و شہادہ پو دے اللہ پا پٹھو پخکار باندے دا مخلوقاتو پا پینزم دل بان آت نمبر اسی اگوری آتی آئیم وسع ربی کل شین علما دی ابراہیم علیہ السلام بیان کی وسع ربی کل شین علما فراخ دے رب زمان حریو شیطہ پیت بار دے علم ان زمان دے رب علم حریو شیطہ رسید لے دے اس یو شے زمان دا رب دا علم نا بہر نا دے کاغا اوڑو کے چینجے دے کپنو اوڑو کے دن نا دے کاسمانو کے دے کپا دے دریاب کے دے کپا اوڑو کے میگے دے کپا سوڑا کے دے ٹول اللہ تا معلوم چی سورا میگری پا دنیا کے چی سورا میگری پا دنیا کے اللہ تا معلوم دی سورا مچان دی اللہ تا معلوم دی کپا امریکہ کی دی کپا روس کے کپا دے مل کی دی کپا ہندوستان کی دی سورا چی مرگائی دی دا پاکی چند چڑی دی دا پاکی کونتری دی دا پاکی باز دی دا ٹھول اللہ تا معلوم دی میان دی دا ویل مشلی دی دا ٹھول اللہ تا معلوم دی دا وارا مشلی دا اللہ تا معلوم دی دا دا اللہ سپات دی قرآن کرم دی صورت کے بستان سو گوری پا دے کے سڑے برابر ہیں عقیدہ بالکل ٹک کئی فوش ہے دویم قسم شرک نفی شرک نفی شرک فی تصرف اگر ہم پا دی صورت کے بیا بیا کئی لکا اول آیات نمبر 3 کی وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ او دا اللہ متصرف دے پاسمانو پس مکو کی بل سوک متصرف نا اسمان کے سوک متصرف شتے او نو نسوک پس مکا کی سور زخرب آیات نمبر 84 کی بمراشی چی الہ اللہ اسمان کی ملا دے پس مکو ملا دے وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ او دا اللہ حجت روا دے پاسمانو کی پس مکی نا اسمان کے سوک حجت روا شتے بید اللہ نا انا پس مکا کی سوکا جت رواشتے بغیر دا اللہ نا دکھ یو اللہ اجت روا دے
پدریم دل بانی ذکر کئی چ اللہ حجت روا دے آت نمبر 12 قل من آت نمبر 13 ولہو ما سکنا فی اللیل اخاد دی اللہ لدی یعنی دی اللہ دغه دی مخلوق دی مملوک دی آغا چی اسی کی پشپا کے اوپر واس کے پا دنیا کی آشپای یا روزی لیکن دلتا شپا شوا پا امریکا کے اسرس شوا سہر دیالتا نو پر واس کے چی سو کوسی گا اغم دا اللہ مخلوق دی او کم چی پشپا کے چی دلتا بیا روز شی نالتا شپا شی نو دنیا کی آشپای روزی مطلب طول مخلوق دا اللہ مملوک دی دی چا پا کسی اختیار نیشتا وَلَهُ مَا سَكَنَا فِي اللَّيْلِ اَدِيَ اللَّهَ دِيَ اللَّهَ لَذِي آغَا چِ پَ شپکت اسی گی او پروس کی اسی گی دبل چا اختیار پکی نشتے سلورم ذالبانی آیت نمبر 17 اگوری آیت نمبر 17 وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ وِذُرِنَا او کچری اونی سی او رسائی تاتا اللہ بے زرن معاملو گن تک زرن دیتا وی اسم نکرا دا دو پی زیرون لان دیتا دری دلان دو زیرا دیتا اسم نکرا وی او کچر او رسائی تاتا اللہ بے زرن معاملو گن تکلیف سر دی خوکی غاق دی که درد راولی پا دی خپو که درد راولی پا سر که درد راولی نو فلا کاشف لہو اللہو نشتے لرے کہ ان کے دے تقریب اللہ بید اللہ نا دلتا ہم لا اللہ سر ذکر کئی لکہ سنگی چی لا الہ الا اللہ دا نو دے الہ پتا ہے کاشف لہو راڑا کاشف لہو مشکل کشا نشتے بل مشکل کشا بید اللہ نا اتا چوائے بدا مشکل کشا دا داتا علی مشکل کشا او پلان کے لا کاشف لہو اللہ نشتے لرے کہ ان کے دے تقریب بید اللہ نا اس سوک نہیں دانا پیغمبر لرکولشی نا فرختہ نا ولی نا بل سوک ہاں ڈاکٹر دوائی درکولشی یو سڑے بربان دم وا چاہی تعویز با لہو کی لیکن لرے کول دا تقریب دا چا اختیار کی نشتے دا اللہ کا دوائی کی برکت وا چاہی لرے با کی تقریب دوائی نے اور کئی ڈاکٹران و تناسی بادشاہ تے مرشی وزیر تے مرشی فلا کاشف لہو اللہ نشتے لیر کونکہ دی تکلیف بید اللہ نا سلور دلشو دری دلہ سلورم دلبان آیت نمبر 46 شپک سلوی اختم نفی شرف تصرو قل ارائیتم و خبر را کئی ان اخذ اللہ ساماکم کچر واخلی اللہ طاقت دوری دوستاسو اللہ دی کن کی و آپ سارکم طاقت دلیو ساتو اللہ دیڑون کی و ختم علا قلوبکم امور و ایستاتو بڑون بار اللہ دلیو نے کی نمن الان غیر اللہ نسوک بے جت روان بید اللہ نا یا تیکم بی چرات لبو کی تاسو پا دی یو یو با بی ہی زمیر دمو پرا دیرار اشارہ پا گدری وارو تا دا من الان غیر اللہ سوک دے جت روان یا انسوک دے دا کنو زیموار سوک دے در اندو زیموار سوک دے لیوانو فیر یعنی سوکم نشتے استفام تر انکار کئی اس سوکم نشتے نفیغامبر نوالی نبل نبل اندور کے بانسر بل آیات او آیا او گورا اندور گورا کے بانسر بل آیات سوما امیاز دیم بیام دا یاوڑی پا پینزل بان آیات نمبر 58 نفی شرک تصرف دا مخلوقنا چی مخلوق مختار کل نرے صرف اللہ مختار کل لے قل لو ان عندی ما تستجل بی وی کچر وی ما سخا آغاج تلوار کوئی تاس پاقی باندے یعنی عذاب تاس وی ما مونگ بان عذاب راو لگا نو کزمال آس کی وی نقصان ورکول تاس اللہ لقودی الامر بینی و بینکو خام خواب پیسلہ پشو پا مین زمال ساس کو اختیبہ برابر کرو خودمال آس کی نشتے نبی تصرف خاص کر نبی اسلام لکسنگ چی نبی اسلام نے نفی دل میں غیب کرو آیت نمبر 50 کے مخی تو دارنگی خاص کر نبی اسلام نفی تصرفی خاص نبی اسلام دے امام الانبیاء نو کو پیز دل شو شپگم دل بانی آیت نمبر 62 دوش پیتا یو پانا وارو
سمردو الى الله مولاهم الحق بیا واپس کړی شي دی الله آتا چې مددگار دی پر اختیار دا نور دا دروغ دی نیول دا آتا دی او دا ټک پټک دی او دا پلان کې دا دروغ دی دغه څه دلیل پی نشته هغه خپل مختاج دی الله آتا الله له الحکم خبردار خاص الله له دی اختیار دی فیصله وو اتروحات وین او دا الله ډیر در حساب کون کې دی دا اللہ ذری صاحب کئی فوش سو ذلا شو شپک ذلا چی بل سو کا جتروا اب مشکل کو شانشتے بل دل دارنگے مخ کے راضی بدا ڈیر دین او درم قسم شرک پہ دعا اغم ذکر کئی اللہ پاک نفی شرک پہ دعا کئی نفی شرک پہ دعا ذکر کئی آیت نمبر 41 و گرئی نفی شرک پہ دعا آیت نمبر 41 یو سلویخ 40 اکتارس قل ارائیتم و خبر رکن اتاکم عذاب اللہ کرائشت افتا عذاب دا اللہ او اتات کم السا یا رائشت افتا قیامت اغیر اللہ تدعون عبید اللہ نرامت کوئی با نور خلق بیا بلچا تاواز کے کچرے تاظرین ہوا ہے جو آپ خونشی کولن بل ایہو تدعون بلکہ خاص دا اللہ رامت کوئی تاسو بلکہ خاص دا لارامت کوئی تاسو فیق شبو ما تدعو نہیں لے نو لے رکی اللہ آغا چرا بند کوئی تاسو آگیتا انشاء کچر غواری و تنساو نما تو شرکون آئیر کئی تاسو آغا چرا تاسو رامت کوئی اغا نور دنی دما کی مشرکانو با چی مصیبت با پھر آغا سخنو بیا بیا اللہ یا اللہ یا اللہ لکھ پا دریاب کی داس نور اما معمولی خبرو کی بے بابا گان رامت کو لات بابا غوزا بے زمانگ دا ملک مشرکان نبیام خو دیکھو پا عرصہ کی اللہ رحمت کئی پا دریاب کیوں اللہ بابا رحمت کئی وہی دول اس کال بیڑے رہستے دا بل دا ذکر کئی آیت نمبر 62 کے تریاسٹھ چونسٹھ کے قل مینہ جیکم من ظلمات البر وا سوک دے چھ بچ کئی تاسو دا مشکلاتو دا اوچے دلون دینا دا مشکلات نے تعبیر کرے پتیارو بانے تدعونو چھ تاسو رامات کوئی اغلا تضرعن وخفیا پرورو بانے پا جزائے سرا پرورو بانے اوائے تاسو لین انجانا من حاضی کچھر بچ دکڑو منگا دا دی مصیباتنا لنا کونان من شاکر خامقاشو منگا دا تابدارنا نقل اللہ ینجیکو منا و اللہ بچ کئی تاسو دی مصیباتنا و من کل کربین او دا ہر یا مصیباتنا سمانتم تشرکون بیاوم تاسو شرک کوئی بل دا لکر کئی آیت نمبر 71 یا دیدہ کم خاص کرد نبی علیہ السلام نفی کئی امام الانبیانا لیکن سنگ چی نفی شرک پیلا علم نبی اسلام نا 50 کے شوا نفی شرک پی تصرف دی نبی علیہ السلام نا شو آدم رٹھاوان کے نو دل تک نفی شرک پی دعا خاص کر دی نبی اسلام نا نفی کئی قل انا دعو من دون اللہ و آرامات کم عبید اللہ نا ما آسوک لانفاونا چی نفائد را کولیش منگتا او نا نقصان را کولیش منگتا و نراد دو او پس شو منگا علاقہ بنا پخپلو پندو باندے بعد ادھا دان اللہ پس داغنا چھے توپیق راکڑے منگتا اللہ دیمان کل لذی پر شاندو پس کے دو داغ کس استحواتو شیاطینو فی الارد چھے غردو لوی دل شیطانا پس ما کے حیران پدا سے حال کچھ حیران فریشان بھی لارو سنی معلوم نو لہو اصحامو یدعونو دد ملگری بھی چیواز کئی دیتا الالہ دا پتاب دے ہدایت ایت وائی یعنی او سڑی چی لا الہ الا اللہ ہوئے محمد رسول اللہ ایمان راوڑا او دا بیا بل چا تا وادوکا یا فرختی تا وادوکا یا پیغمبر تا یا جوندی تا یا ملتا غائبانا نو دا مثال دا آغا سڑی دے
لکه سړی ملګر ترتل زنګل تا سیرا تا اول ته ملګر نه رک شو او د کله دی په لمنډو کله دی په لمنډو کله دی په او ته وادو راځي دی غړ چل کدی په رامن چا په لمنډ کې دی غړ ته وځي دی په رامن کا نو بیا بیا ته واد دی غړ شي بیا دی غړ نو دی منډو وي د کشان دا سړی چې د الله نه بغیر بل چا ته وادو کې مؤمن مسلمان نو د مثال د غلی ونی شو دی وای د چا مانو کله دی په لمنډو کله دی په کله دی په کله دی په لکه نو ګوري کنه مشرکان کله یو بابا روان یې په دې کارونه شو کله بل روان کله یو پیر لا کله بل پیر لا امو هیدین بی غم ناس دی یا الله مدد نو که الله والا مدد وکړي لا خوشاله کې ونکه وای دی که به مې خیرو مطمئنی کنه مشرک نه مطمئن کی کله یو پله منډو کله بل پله کله یو پیر لا کله بل پیر لا کله یو تعویز پسې کله بل تعویز پسې دی د هغه اطمینان نه راځي چې د الله نه بغیر بل چاته اواز وکړه نو بس ګډوډ شو سلورم قسم شرک شرک فی العبادت دا ذکر کئی آیت نمبر 56 وګورئ خاص کر نبی علیہ السلام نے نفی کئی اول سلور وڑا اشراک چی کمی دی شرک اعتقادی سلور وڑا قسمنا خاص کر نبی علیہ السلام نے پکی نفی کڑو قل انی نوحیتو و زمنہ کرشم ان عابد اللذی چی عبادتو کم دا کتان چی تاثر آمد کوئی بیدار لانا دا تاثر آواز کئی یا لات یا عزا نو زه الله من کړم د دې عبادت زه نه کوم لکه قل لا قل ایه الكافرون لا اعبد ما تعبدون قل لا اتبع اتبع هواكم وتبعنكم استاد خواهش استاد دین دا خواهش ته دلیل خود نیسته قد ضللت یقین زه گمراه ما اذن فدا کی قبل چاته ما आवाज وکم زه گمراه دا چې आवाज بل چاته دا گمراه دی و ما انا من المهتدین انا نبیم زد لار موندون کو نه زه پیدا تیم یو خو مخامخ دی اوسړیا پټی لیفون وته وای چې ما تر دائم دادو کای راشه ا ټیک دا یو ویني ګور نه ټلیفون منس کې نشته کراچی کې دی ژوندې رته دل تناسه یا غمړ دی نو خو ته اغلی ونه کنه چې تو ته آوازونه کې اداغه عبادتونه کې په دویم دل باندې ذکر کوي آیت نمبر 102 آیت نمبر 102 نفی شرک فی العبادت ذالکم اللہ ربکم دی صفت انوار اللہ ستاسو رب دے لا الہ الا ہو نشت بل حاجت رابی دے اللہ نا خالق کل شے پیدا کون کے داری ہوشی دے فعبدوہو نو عبادتو کئی دا اللہ دبل شاہ باتو نا یر دخدائی توب تمر دخدائی توب من دخدائی توب یو اللہ نو کئی وہو علا کل شے ان وکیل پر درم دل بان 162 نمبر آیات یو سل دوش پیتا آخر سر در صورتو گوری بس قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين ويقنا عبادات بدني زما عبادات بدني نے صلات را واست مو ونسكي عبادات مالي زما عبادات مالي و نے راغسن قرباني ومحياي جوان زما ومماتي ومرض زما لله خاد فرد الله دي رب مخلوقات دي و حيات الانبياء دا ممات سمانا دا سلورم دلبان آیت نمبر 163 کی لا شریک لہو نشتے ہی صدار دا اللہ رفارا پیس سے صفت کے و بذالک عمر تو اپ دے بانے ماتا کم شد و انا اول مسلمین عظیم اول دا غارہ کی خود ان کو نا اللہ تا رد دا شرک اعتقادی دا سلور اڑو قسمونو بیا بیا اوکا دارنگی دا داود توحید داود توحید بیا بیا ذکر کئی لکه څنګه چې رد اشراک اربعه بیا بیا کئی نو دا کرنګ داود توحید بیا بیا ذکر کئی لکه اول آیات وګورئ توحید خو لګ لګ پیژنه اس کان سخا مخاز و می سپاری تر واسی اول آیات وګورئ الحمدلله دو خدای توب ټول صفاتونه خاص الله لره دي بعد خلک ټول صفاتونه غلط دي دغه ټول صفاتونه کې د مخلوق صفات هم راځي لکه مخلوق اوږه کیږي مخلوق له خوب وردی مخلوق بچی راړي مخلوق ډوډۍ خوري
نو علام گن ڈوڑا خدا ستا پر رضا یا بچی راوڑی ٹول صفتون غلط تی خواہ منگا تفصیل کرو صورتے فاتحہ کے الحمدللہ اللہ اندی چی صفتون دری قسم دی یو آگر چا خاص دا اللہ دی بل چا لویل کفر دیں یو آگر چا خاص دا بندیان دا مخلوقات دی اگا اللہ لویل کفر دیں یو مشترک دی خواہ اشتراک پا الفاظو کرے حقیقت چکم جدا جدا دے پوش ہے تفصیل تشو الحمدللہ دو خدای مناسب تعریفنا خاص اللہ لردی نہ پیغمبر لدی نہ فرختو لدی نہ جنات لدی نہ پیر لدی نہ مر لدی پو دویم دل ماں ذکر کے آیت نمبر 17 والے سم آیات ویم سس کاللہ ویدورن فلا کاشف لہو اللہ ویم سس کاللہ ویدورن اکورا تی تا تا اللہ معمولون تکلیف نفلا کاشف لہو اللہ نیشتے لیر کون کے دی تکلیف بید اللہ نا ایسو کے نیشتے لر کولے پو درین دل بان آیت نمبر 19 کے قل انما هو اله واحد و بشك دغ الله اجت روا دی کیو اله صرف الله دی اجت روا فصلورم زلبانی داور توحید آیت نمبر 45 وګری 5 سال ویخه والحمد لله رب العالمین پشپغم زلبانی داور توحید آیت نمبر 100 وګری آیت نمبر 100 سبحانه و تعالی ما یصفون او دا سر راولا پا دی طریقہ الحمدللہ و یمسسک اللہ و بزرن فلا کاشف له اللہ قل انما هو الہ واحد والحمدللہ رب العالمین سبحانه و تعالی ما یصفون پینزل شو پشپگم دلبان آیت نمبر 102 لا الہ الا هو نشتے بلا حجت رابی دی اللہ نا پوام دلبان آیت نمبر 100 چین لا الہ الا ہو نشتے بلاجت رابی دے اللہ نا پاتم دلبان 151 گو رہی دور توحید اللہ تشرکو بی شیعام اسا دار مجھوڑی دا اللہ تر اس شیعام شیعام نکرا نا پیغمبر نا ولی دا سراوال دا سرنا والحمدللہ ویم سسک اللہ وزرن فلا کاشف له اللہ قل انما هو الہ واحد والحمدللہ رب العالمین سبحان و تعالی ما یصفون لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو اللہ تشرک بھی شیعہ اتدرشو نحم ذلبان 162 قل ان صلاتی و یقینا عبادات بدن زمان و نسکی عبادات مالی زمان و محیا جوان زمان مرد زمان للہ خاص دفار دا اللہ دی چی رب دو مخلوقات دے پلسم دلبان آیت نمبر 163 لا شریک لہو نشتی صدار دا برخ خوان دا اللہ دفارا نا پیغمبر نا ولی نا فرختی سکم نا اسمان کے نظمہ کی و بذالک امر تو اپا دیبان ماں تو کم شو چیو اللہ جت روا مشکل خوشا دے و انا اول مسلم زی اول زی ما اول دا غاڑا کی غرم دا دیما سر دا سوس روا اخلا و الحمدللہ و یم سسک اللہ و ذرن فلا کاشف له اللہ قل انما هو الہ واحد والحمدللہ رب العالمین سبحانه و تعالی مثبت لا الہ الا ہو لا الہ الا ہو اللہ تشرک بھی شیعہ و یم قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك امرت وانا اول المسلمين دالس داویچ رزدا کڑے د توحید اچ اوگے چرتا خو ایش نه ملایگی دا سر شروع کا تو جو دودری دلو ان شاء الله مور شوی کستڑے کی کستڑے شوی انو دا شروع کا بس سڑیواله بری ختم شی کی ریگی خطر دا دوائے غیرہ بری ختم شی شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ دا کتاب اسم اسمت درر دا ملغلر ہار دا کتاب نون دے آگا دا ہر صورت بند دا کہ خلاص رہا باسی کنا نو آگا دا آیاتون نمبرو نور کردی آیت نمبر 1 آیت نمبر 17 آیت نمبر 19 آیت 45 آیت نمبر 100 آیت نمبر 102 106 آیت نمبر 151 آیت نمبر 172 163 مولا آغاو کا تو ایدہ تعویز دے جی شیخ و تیعاو ویدہ صدا ویدہ درد مضبوطی دو دے
وی بیا بنی ریگی وی دا همالو کن شیخ وی دا کول خونه ده دا خورتا دا غردول ده دا بیرتا غرده نو بیا چی پدی بانده اقیدرالا بیا بدی سچن نیرگی نبر بادشاہ نیرگی نبر مرگ ریگی نبر جیل نیرگی الحمدللہ ویم سسک اللہ وزرن فلا کاشف لہو اللہ قل انما هو اله واحد والحمد لله رب العالمين سبحانه وتعالى محذف لا اله الا هو لا اله الا هو الا تشرك به شيئا قل ان صلاتي ونسك محيا مماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك امرت وانا اول المسلمين تكشو ده سياد كي دارنگي پدي دعوة باني سنچ دا دعوة دا توحيد پدي صورت كي بيا بيا راوي لس دلا نو دارنگ پا دی بان دلائل عقلی هم ذکر کئی چی دا مسئلہ گور دا عقل نم ثابت دا چی دا یو اللہ جت روا دے مشکل کشا دے لائک دا بلن دے متصرف دے علم الغیب دے مالک دا خیر دا شر دے مالک لائک دا عبادت دے نو دا مسئلہ گور دا عقل نم ثابت دا دلائل عقلی دی توئی لکہ سر تور شئی صورت دا چانکو ہم انشاءاللہ چی چاند شید مخبر پوئے گا بیا معنی آسانی دی اول دلیل ذکر کئی خلق السماوات والارض الحمدللہ گور دعوی ذکر کئی الحمدللہ دو خدای توب طول سی پدون خاص اللہ را دی نو اللہ دی آغا ذات لہ چی پیدا کری اسمان از مکہ نو تا چی بلہ دو خدای سیپات ورکے اگر سی پیدا کری دی دویم دلیل ذکر کرد مردو که هو الذی خلقکم من طین دا اللہ ذات تاس پیدا کرد دا خاطی نا نو آغا ذات لد خدای توب صفات وای چی اگر تا پیدا کرد نو تا بابا پیدا کرد چی تو اتا داتا وای تو غسول ازم وای کمبختا دریم دلیل ذکر کرد مردین که هو اللہ فی سماعتو فی الارد او دا اللہ پاس باونو که متصرف دے پس ما که نو ستا بابا کم دا متصرف دے دو خدای تو سپدون آغا چالوا چی آغا پا آسمان که متطرمی دو پریختو اجتون پورا کئی اپا از مکه دو مخلوقات اجتون پورا کئی سالورم دلیل ذکر کئی آیت نمبر بارکی قل من مافی سماعت والارد واد چاپی اختیار کی دی آغا چی برد یا خکاتا نو قل اللہ دی توی دلیل الزامی اقلی الزامی نو دی بغلی شی نو قل اللہ و خاد دا اللہ پہ اختیار کی دبل چا اختیار کی نیشتے نو دو خدای تو سبتون آغا چالا ہوا پینزم دلیل آیت نمبر آیت نمبر تیرہ کے و لہو ما سکنا فی اللیل و النہار خاد دی اللہ ملکیت تے آغا چوسی کی پز مکہ پش پاو پوراس کے یعنی ٹول دنیا دا اللہ ملک دے نو الحمدللہ دو خدای سبت والذکہ وایا شپاگم دلیل ذکر کئی آیت نمبر چودہ کے قل اغیر اللہ تخذ ولی فاطر سماعت الارد پیدا کنگر اسمان از مکو دے وہو اطعم ولا اطعم او دا اللہ ڈوڑای ورکے مخلوقار اللہ خوراک ورکے عدل سکنش نو الحمدللہ دا خدای سی پتون والا ذکر دی چی ڈوڑای دل درکے طول مخلوقات اللہ ورکے خوراک سارو لے مورکے میان لے مورکے ارچالے ورکے وم دلیل آیت نمبر اٹھارہ کے وہو القارو فوق عبادی تفصیل بخیر بیا کہو خواہ خدا حضرت تاستو صرف دا صورت دا چانکم چیدے کسس سے دی نوچتا تو دی بانے پوشن بدا بتا تا انشاءاللہ دا طول صورت پیڑا کی کینی ہو کزان وگو تا کی رہی اللہ توجہ تا ہو کئی وہو القارو او دا اللہ غالب دے دا فادق پلو مخلوقاتو دا بندگانو نو الحمدللہ دا خدای سپتون ذکر اگلی چاہ قاہر دے نو ستا بابا ہم قاہر دے ستا بابا ہم قاہر دے اتم دلیل آتم رٹھا تیس کے گو رہے ہیں وما من دابتن فی الارد انیشت دے یو جاندار پزما کی والا طارن انیو مارغ چی علو دی پخپلو وزارو باندے اللہ ممن امسار مگر قومون دی ستاتو پچان سکے ضرورتون کے بچو تے ضرورت را دی بیمارو تے ضرورت بیمارہ پ نو تو کی تلر کئی آئی چاہ تا آواز کر دے ما فردنا فی الکتاب من شے سم ایلارا بیم یو شرون چونگو راگ مارغانو چرتا بل چاہ ترہ مرد شویلی چرتا قبر تے سجدہ کڑی دے غزنا اور چرتا کڑی دے کم بختا تل زسپین املان مشرک زسپین املان دے مشرک دے خر نمی خر چرتا قبر تے سجدہ کڑی دے والد اگر ضرورتو نیشتے سپیچر تا کڑیا خینزیر کڑیا نو مشرک دا خینزیر نم لاندے دے چی بل تا سجدے کئی قبر تا سجدے کئی یا پیر تا سجدے کئی
نہم دلیل آیت نمبر 40 کے عقلی دلیل. قل ارایتم و خبر راکن اتاکم عذاب اللہ. شیخ القرآن تھے اوزل چاہوئے ہیں وی جی خالق خودیر دینا گواتا یا و دیر خودی خو لاکڑا کھاکڑے نا تیرا کڑے لاکڑا کھاکڑے او مرض دے پری ماشون پخوا برا خطل منگ باتا اصلی دانی باتا چاوی چا باتا دا چی چک چی وی لاکڑا کھاکڑے لانا تیرا کڑے وی لاکڑا کھاکڑ تھی وی صورت انام وی صورت انام وا ہوندہ و بیاس پایوشی سو گو تختی سو گو بس ٹھیک دن چی دیتا ٹھیک شکا لاکڑا کھاکڑا چی تیرا کی شیخ قرآن چان تا پوسک رکھتا وی لکا وی سو بچی دی وی یولس دی خلاص و شمیرا وی والی غیو والی وی یولس وی جگل لاکڑا کھاکڑا دیا تیرا کڑی تو چی لاکڑا کھاکڑا تیرا کی گنا دا صورت وو واوری پوشی پی بیا نتختی بس اگا سٹ شی اوز با پدی گی دیرو خلق شو بھیر آدی چی دا خو منگ ندی آوری دلی نو تا بس آوری تی ناس نی چاہتا نو داو چی کین بیا بو آوری کنا ادا خو بلا تا دیر سو آوری انشاءاللہ چی دا خو لا منگی لش پک سی پاری ویلی وما کی لگیا ہو بیا با او گور انشاءاللہ چی قرآن دی و آوری دا نو دا روح باری خوش آلش انشاءاللہ دنیا و آخرت باری خوشی نو نا هم دلیل آیت نمبر 40 کے ہیں و خبر راکن اتاکم عذاب اللہ کرائشتا تا عذاب دا اللہ ناسا پا دا راشی دا پخکارا او تات کموسا یا راشتا تا قیامات اغیر اللہ تا دعون عبید اللہ رامات کوئی با بلسوک کچرے رشتی نی بلسوک برامات کے نو بلسوک خود رامات کے دکے واللہ برامات کے بیانو لسم دلیل آیت نمبر 46 کے قل ارایتم او خبر را کین خذ الله سماکم دا پس دلیل په الحمدلله باندې چې د خدای تو صفاتونه ولی الله الذي ذکا او خبر را کین کچر واخلی الله طاقت دا ورې دوستا سو کلا دی کړون کی او ابصارکم طاقت دا ورې دو او ابصارکم طاقت دی دو یعنی الله دی ډون کی او ختم علی قلوبکم امر الله ساس پړونو باندې کہ اللہ دلی ونے کی نمان الان غیر اللہ آتکم بھی سوک دا جت رابی دا اللہ چرات لبا اکزاستا پا دی یو بانی سوکم نشتے نو الحمدللہ وا کن تو خدای سپتون اللہ لوا یو لسم دلیل آیت نمبر 47 کے قول ارائیتم دید دا دلائل اقلیہ الزامی دیتا ہوئی خواہ تفصیل با خیر بیاو کو خواہ اس پہ لگ لگ بس اشارے کہوں وا خبر راکن اتاکم عذاب اللہ کرائشتا تا عذاب دا اللہ بغتتا ناسا پا بید دلالونا او جارتن یا اخکارا پا دلالو ماندے حل یولکو اللہ القوم الظالمون نو حلاک بنشی مگر قوم ظالمان مطبعہ کی چدا مسئلہ الحمدللہ نمانی تخویف ہوندے واسرا دولسم دلیل ذکر کئی آیت نمبر 59 کے رسو کو لکھا فارام شے لکھا آیت نمبر 59 وائندہم فاتو الغیب آسیوں اس برگانو خیلان کڑے ہوئی چھے زلدلہ پا دو گھنٹے کم دا بیگا بے رازی نو سوئی وئی نن برازی اللہ دے خیرو کی دا زلدلی چاہ تا پتہ نیشتے خواہ دا سی آلہ لاندہ جات شوئے چھے زلدلہ پہ سوک معلومہ کی زلدلہ چھے رازی نو سپیتا پتہ لگی سپیتا لوگوں نے پتہ لگی چھے دا غدر آروانہ بل جات پتہ نہ لگی خام تا دوگو سپی بیا چگی کی کنا نو بیا درنگ بعد زمکو جڑکی کی دا سپی چھے دا قوت حسیہ چھے داڑیر تیز دے دے چھے پہ زمکے سر لگو لی دا شانتے نو دیش دیرش میلے مخ لری چی چرتا سو گردن دے دتا آگا کش رازی واشے نو دیتا پا پتا ہی نو سخاو چی دیتا پا کم ترک پتا لگی وائندہ ام فاتو القیبی او اللہ تا چابیان دے قیبو دی لا علمو ہا اللہو نپوئی گی پا دے غیبان اللہو بید اللہنا امریکہ سور مخ کتل پسانس کے لکنی تا پتا نیشتے خان آئی نیشی پتا لگو لدہ جاپان سورا مکہ دے چین سورا مکہ پا سائنس کے لیکن آئی تا پتن لگی یہ چاہتا ہم پتن لگی چھے مکہ راغلہ پخوا دشپی اعلانو اکڑا مولیانو پا جمعاتو نکے دو بجے وے اعلانو شو چھے زلزلہ راروانا دا افغانستان نراورا سی دا شان دغت راورا سی دا دغت دا بارڈر تا
اي دو دو یو بجلان دو له بدل تراسی دا شبی خان دی تلو اجل خدا خوان دا او دا اسماعیل مشر دی چې خو واده کړی بچی دی دا داسې الکو د ځوان غونې د پیندل شپارو کارو هغه ما ته ټلیفون وکړ او سای څنګه چالو کو ما ونه دایم نو ما ته نور چا و ما ونه دای ولی فلاره کې تاسو الله نشي غر کوله فلاره بروان غرق باقی بدل د ناس الله نه خیر غواړي الله نه خیر وکم پر وتختې د خدای د غدام چې الله دې په ګډوبۍ نو کم پله بزه نو هغې کې داسې خلکو غریبانان چې د زنانو بچی شو په هغه رباران و په هغه شپه ساز به یاد دي د زنانو بچی شو هغې پکې راووتل ټولې بیماران شوې داسې غریبانان چې اپریشنونه شو هغې راوتښتل په دې چوکونو کې چا سره چې موټر په موټر ګرځوي چا سره ټرکونه په ټرکونو تختي الله کوم پله به تختی او په هغې کې زما په خیال چې دی صلاح ودی غلو تر بلاغله ګانې شوې لکه ګورم دغه شان پاشو کلاو ورونو جوړ د عقله ورخوشي چې په کورونو باندې بلا سره او بلا دولتونو بلا ټوپکې تماچي خو چا وخت نه تختلې زلزله راځي غر کېږو نو بس هر سې را کړو کله کله داسې وشي څو ذکر شو دولسم دلیل چې د خدای تو صفاتونه هغه چاله دي چې هغه مکمل عالم الغیبی بل څوک عالم الغیب نشته نو دیارثم دلیل ذکر کوي آیت نمبر 60 کې وهو الذی دال غذات یتوفاکم باللیل چې قبضه کوي تاسو په شپه کې په خوب کې چې سړی اوده شي د الله قبضه کې ځان نه خبر کاله په اړه په بلاړخه کې نه اړه یې سا اخلي دی انسان ته پتن لګي دا پیغمبران د الله قبضه کې چود شي او اولیاء ټول دا ټول د الله قبضه کې نو چې د الله په قبضه کې خپل اختیار نه پودو باندې ابا سب متصرف او مشکل کو شابه شي الحمدلله نو خدای ټول ټول صفات الله علی دا دلیل دی قام او سوارثم دلیل آد نمبر 61 کې او هو القاهر فوق عبادی او دا الله زور اور دے پاد خپل بندگانو ټول مخلوق مقهور دي که انبیاری مقهور دي د الله د قهر د لای که الله تبا کوي نشي بچ کې د پیغمبر نو ولین د پرختین وسو نو چې مقهور یا الهی هغه د خدای تو صفات وای د خدای صفات هغه چلو چې قاهر دی پوه شه دا سوارثم دلیل پین لسم دلیل آیت نمبر 63 کې قول ما ينجيكم من ظلمات البر والبحر واسوق دچ بچ کئی تا دو تیرو دو چا دو لون دینا یند مصیبتونو نا تدعونا اونچ تا ترامات کوئی اغلا تدرم پاجزای پر رو باندی اوایتا لن انجانا من هزی کچر بچی کلو که بچ دیکلو منگ دی مصیبت نانو خامخاشو منگ تابدار نا نو تا چاہتا آواز کے پا مشکلاتو کے نو الحمدللہ دو خدای تو صفتونا اغلاو آیا شپارثم دلیل آیت نمبر 65 کے قل هو القادر و دا اللہ قدرت لرونکے اعلان پا دیوان دی چراو لگی پا تازبان یو عذاب من فوقب نفاس استاسونا او من تخت ارجو لکم یا دلان ایدخ پوستاسونا دا تخویف ام دے مشرکانو تا چی اللہ بر باند برن عذاب راولی اگر قادر دے بل سوک نیشی راولی یا دلان دینا یا با پخپلو کور گڑ وڈ کی یا بربان بلک ملک راو دی تا خویب ہم دے و دلیل اقلیم دے شپار سم والا سم دلیل آیت نمبر 73 کے دری ہویا وواللذی خلق السماوات والارض دا لا دا دیج پیدا کری اسمان از مکا بالحق کی چاخ کارشی چی خالق دا اسمان از مکو دے آگے پیدا کری دا فار دی اظہار دا حق نو الحمدللہ دا خدای تو مناسب تعریفون صرف ارحب صرف اللہ لوایا والد ذکر شو او ساتھ لسم ذکر کے ادبر پچانوے کے ان اللہ فالق الحب والنوا یقین اللہ چون کے دا دانی او دا اڑو کی دے دانا او چوئی دا غنم و تیخ تیراو دی دا ام اڑو کے او چوئی دا بیر اڑو کے او چوئی دا غن دانا راو باسی یو خریر حی من المائی تے راو باسی معاہد دا مشرک نارا اور استون کے دے دا مشرک دا معاہد نا نو الحمدللہ سر تے بوزا خبرہ دا ٹول دلال پا غاصل مسئلہ باندی دی چی دا خدای سپتون اغلا وایا چی اغلا دانی نا تیغ راو باسی دا ڈوکی نا تیغ راو باسی معاہد دا مشرک کرا پیدا کئی مشرک دا معاہد کرا نو لسم دلیل آیت نمبر 96 کے فالق الاسباح چون کے دا سبارے تور تیاری وی آرانا تراو باسی
وجعل الليل سكنا اگردول اللہ شپد فرد آرام وشمس والقمر انور اسپنگ میں خزبان اند فرد حساب کتاب یا پاندازہ بانے نو آغا دار لدخدائی صفات وچی دا صفتو نیدی شلم دلیل آیت نمبر 97 کے وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ او دا اللہ آزاد دے چوی گردول تازو پارا چی گردولی استازو پارا ستوری لی تحت دو بیہا دے فار چی لارا اموی پا دے بانے فتیارو دش اوچا دلوندہ کے دش پے کپا زنگل کے روانے نو پا ستورو لار معلوم ہے او کپا دریاب کے پا دے ستورو نو دا ستوری چا پیدا کری نو دا خدای سپات الحمدللہ دا خدای توب سپاتون خاص اللہ لہو بلچالا موائم یو اشتم دلیل آیت نمبر 98 کے وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُم مِّن نَّفْسٍ وَاحِدَةٍ او دا اللہ غزات تے چلا دا خدای توب صفتون والدین و دا اللہ غزات تے انشاکم چھ پیدا کرے تازو دا نفس یاونا دا آدم بابانا فَمُسْتَقَرَن لُغُنُ اُدْرِدَ لِي پا دنیا کے او امانت کی خدر لی پا قبر کے فَقَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمْ يَفْقَهُونَ نو دا خدای توب سپاتا آغا چالاوا چی تستا بابا از مکی نا فیدا کرے او تب یاد آغا نا فیدا کرے نو تا چاگا پیدا کرے دو اشتم دلیل آیت نمبر 99 کے ورپسیات وَوَلَّذِي أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ او دا اللہ آغا دا تشراوری دا برنا باران اسمان دا طرفنا نو باران دا سوکو رئی نو الحمدللہ وایا کنا فاخرجنا بی نباتا کل شے نو رو بازو منگ پا دی بانے گیاگان داریو شی نو رو بازو منگ دا دی گیاگان نا خدرن شینوالے نخلی منو حبان رو بازو منگ دینا دانا متراکبان دی یو بلد فاسا کتار در کتار ومن نخلی دا سوکی نو الحمدللہ وایا دا خدای تو سی بطون صرف و صرف اللہ لوایا درشتم دلیل آیت نمبر 101 بدیو سماعت الارض ناشنا پیدا کنکے دا اسمانو نزمکو دے نا سر نا اللہ نا اسمانو نزمکو یو اللہ نا عرش نا کرسیو نا نورو نا سپنگوائیو نا فرختیوی نا اولیاؤ ایسو کمنو نا جناتو یو اللہ بس ایشی نو نزمکو نا اسمانو نا عرش نا کرسیو نا انسانو نا حیوانو نا فرختیو ایشی نو یو اللہ دا طور اللہ پیدا کری دی نو دای پخپلہ پیدا کری نو سے پکی نائب تساجت را گئی الحمدللہ وائی کنا وائی دا خدای توب صفتون صرف و صرف اللہ لئی پوئے گئی دو ماں پا خبر بانے چی دک کسر تے بوزائی نو دای آتون پا دی آتون مبیا پوئے گئی تاسو درشتم دلیل سدرشتم دلیل ذکر کئی رستو بیا آیت نمبر 141 وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَ جَنَّاتِ مَعْرُوشَاتِ او دا اللہ چی دا خدای توب صفتون والدین دا اللہ آغا ذات انشاء جناتی نا چی پیدا کردی باغونا معروشاتی نا چتون والا سپرون والا چی سپر خیجی لکا انگور خیجی دا رنگی بعد نور سیزونا سپر بانی خیجی پوشی وغیر معروشات او نسپرون والا لکه پخپل دندن لاری لکه کیلا شوا مالتا شوا توت شده پخپل تنو لاری و نخلا او کجور و زرا فصلونا مختلفان اکلو رنگ پر رنگ خوندونه دی و زیتون زیتون او انار متشابن یو شاندی پا رنگ که و غیر متشابن ندی یو شان پا خوان که دا چا کردی دا خوندونه بکی چا بدل کردی افیندم پیندشتم دلیل 142 که ومن الانعام دا آخری دلیل ومن الانعام او پیدا کری اللہ دا چرفایانونا حمولتن بار والا و فرشن او سورلائی والا دا چا پیدا کری نو الحمدللہ دا خدای توب صفتونا خاص اللہ لوا میں پیغمبر لوا میں ولی لوا دا ولی خپل صفات دی پیغمبر خپل صفات دا خدای خپل صفات دی ما اللہ لدا مخلوق صفات وایا ما مخلوق لدا اللہ صفات وایا سنگ چی دا دعویٰ بیا بیا ذکر کئی دلال بیم ذکر کئی دا مشرکان شبیم ذکر کئی اعتراضونا دا کئی خون پارام نکینی کنا ایسا دلیل نہیں چاو پتا خو شبہ کولیشی کنا شبی کئی پا قرآن بانے پا دی مسئلہ بانے کئی لکا اول شبہ او دا شبی دا غیر طول پا یقولو قالو یقولو یقولون سر ذکر کئی دا درش دا راضی دا اعتراضونا قالا قالو
Qala, qalu, yaqulu, yaquluna, disaram. او دریش پیت زایا جوابونه که کل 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 سر وای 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 دنبی اسلام ده حضرت عمر چکم دریش پیت کالو او در رسالت عمر دریش کالو مطلب داره چه سورست داره رسالت ده نو دهی بطای ترازونه کهی او سورست چه ده جوان ننتا با جوابونه که داد روز دواغ خمسالا نده گوره چه سورست ده جوان ده نو دوره با ده جوابونه با که او چه صورت ده دین کار که دهی بطای اعتراض نه کهی پوشه پی دهی حاصل ده اول اعتراض یو صورت ذکر که و بطور نمونه آیت نمبر هم که ولو نزلنا علیک کتابن او کجر منگ را لگلو پتابن قرآن فی قرطاتن پا کاغذ که یعنی کتابی شکل که فلما سو بیدیم نو دهی مسکر و دیل پلاسونو بانده نو لقال الذین خامخاوی با قاله اگر قاله اعتراض ده نو خامخاوی با کتانو کفرو چه انکار کرده الحمدلله ده مسئله نا کپر که با اشاره کی الحمدلله تا خواه چه انکار کرده مسئله توحید نا این هذا الا سحر مبین نره دا مگر جادو کارا دا خو جادو کرده تا تا با ویدا خو جادو کرده دویم اعتراض آد نمبر اٹھ که وقالو قالو اوائده لولا انزر علیه آیا ملک ولی نازل نشب پدبان یو فرختا فرختا زراشی کنا او دیوائی چی داد اللہ پیغمبر منگتا دیوان بے اومانو او دیوائی درم اعتراض ذکر کئی آیت نمبر 23 کے سم علم یکن فتنہ توما بیا بنیوی گندہ جواب دی مشرکانو اللہ ان مگر را قالو چی وای بدایی قالو اعتراض دے واللہ ربنا ما کننا مشرکیم قسم پا اللہ ورہ بدنگا نو من مشرکان اسو میں مخ مشرکان نیو دے یار چاہ دا مشرکان دوئی من خو صرف دا ولی تا تازیم کو چی وقت جکاوی گو کنا قبر تا دے خوار چاہ دا مشرکان وئی دا بیا قیامت کیم وئی چی دے من تا مشرکان من خو مشرکان نو من خو دا ولیو تازیم کرو کنا بل ذکر کہا دمر 25 کے سالورم وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُ إِلَيْكَ عَبَادِ مُشْرِكَانَاتُ چِ غَقْ بَكِي دِتَا دَا کَلَ کَلَ دَرْتَ لَمْ رَاشِن وَجَعَلْنَا لَا قُلُوبِ مَكِنَّتَنَ اگر دو لے من پڑھون دائی بانی فردے ایب قَهُو چِ پوانشی پا قرآن باندے چِ نیتی سی نی ارادی ٹھیک نی قرآن کل چونگا آداب بیانو پاوال کے نمانگو او تصحیح دنیت رنبے اصل رنبے آداب تصحیح دنیت نیت با دیدائی چی دا اللہ کتاب دکھون چی اللہ مان رضا شی چی دا اللہ کتاب دکھو ما چی مان اللہ رضا شی نو دے خورا غلی دید فارا چی یرا کداسی مسئلہ کئی نو مانم بے او کداسی نو نمانم دا اگر نیت ٹیک نی دیدن نسنگ پوشیم اللہ وائی پڑا میں والا فردی چولی دیم وفی آذان وقرا اپا غگون دائی که درون درنوال دے ویراو کلاتن او کچروینی هر قسم دلیل اقلی تاثوری دل نقلیم پکشتے وحیم پکشتے لائی امنو بیہا نیمان دراری پدے باندے حتی ازا جاؤ کا حتی کل چراشتا تو یجا دلان کا جگڑے کئی تاثر یقولو یقول اعتراض دے وی آکتان کفرو چنکار اکرد مسئلی دا الحمدللہ نا ان حضا اللہ ساتر اولین ندیدہ مگر کسی دا پخواہ گئی دا کسی میں سے پنچ پیر دیں سکر سو گئی دعا بیانو کسی سو گئی دیباندیانو کسی دیں بلے اعتراض آیت نمبر 29 کے اگو رہی آیت نمبر 27 کے اگو رہی وَلَوْ تَرَازُوْ قِبُوْ او کچھرووینے تک کل چودرولی شیو بیالن نارے پا جانم بانے پا پولیس رات بولاری فَقَالُونُ وَای بَای یا لیتانا ہائے ہائے نُرَد دو چوا پسیونگ دنیا تا وَلَا نُقَذْ بِعَاتِ رَبِنَا او تَقْذِبَ نَكَوْنُ پَاتُ رَبُنگ مَانِ اَنَكُونَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُومِنِينَ اشو با منگا دا مومنان یرا منگ تا چانس پا کر رہے منگ تا چانس پا کر دا غیر اعتراض دے یرا منگ لہو چانس خود را کرے شکنا بل ذکر کئی بل اعتراض آیت نمبر 29 وانے وقالو اوائی دا مشرکان انہی اللہ حیاتنا دنیا نا دا مگر جوان دا دنیا مڑا ہوئی دا کسی میسی دائی بس دا دنیا دے بس دے کچھ سا دے اکڑا
آیا شیو کا منڈی تھڑی ہو بس دنیا و گٹا امزی کا وما نحنو بما بعثین آنے منگ دوبارہ پورتا کیوں کی بل ذکر کے آیت نمبر 33 کے قد نعلم انہو لحظنک اللذی پد اکتر پوئی امنگا انہو شان دا دے لحظنک اللذی خامخا غم جن کئی تالا آغا بدر دی قول انچی دے وی کلوی ساہر دے کلوی دروجن دے کلوی ترویتی دے اکل وی شاعر دے کل وی زان نہ لگیا دے کل وی اولیاء و دشمن دے دی قولو نہ مقولے حذف کر دو جے تعمیم نہ چے سے پ خلی راضی غبوئی فانم لا یکذبونک پدین دروجن کئی تالا را ولکن الظالمین لیکن ظالمان بیات اللہ جہدون فاتون دا اللہ بان انکار کون کی دے تا خون دروجن کئی قرآن دروجن کئی اسم وہ داد زان لگیا دے نمون زان لگیا حقیقت کی دا مان دروجن دا قرآن دروجن کئی بل اعتراض آدم بر 33 ہو گورے وقالو اعتراض قالو اوائی دی لولا نو زلال آتو می ربی ولی نازل نشب پدبان یا موجزد رب ددنا کرے پیغمبر موجزد دیو خوی تا دا موجزد کرامتو خو کنا اولیاء تا ہوئی کرامتو نہیں ہوئی تا کرامتو خو قل دا جواب دیو سو کل والا جواب اغضائی کیوں کی کل بلدائی کیوں کی قل ان اللہ قادر علی نازل آیا اوا یقینا اللہ قدرت لر ان کے پدے بان چراولی گیا موجزہ لیکن زیاد دین لا علمون نفیگی اکثریات پدے خبران دی پویا بل اعتراض ذکر کئی آیت نمبر 53 گو رہی وَقَدَارِكَ فَتَنَّا بَعْضَوَا سنچی میں ستاسو امتیانو کو نو دا کریں امتیان کو منگا دا بعض مشرکانو پا بعض معایدینو پا بعض مشرکانو سرا لیقولو یقولو اعتراض ہے دے پار چیوائی مشرکان اہا اولائی من اللہ علیم آدا کتانی چی اخسان کر اللہ پا دیبان زنگ پا بینس کے دا دیر تدور لوی مولا راگ لے دا دیر لوی والدا لوی لی علیمان دی آئی نپی گی چی ادا مثل دے دزان نکی نوی نوی دا دیر لوی علیم دے نو جواب علیہ السلام بیعلام بشاکرین آنے دے اللہ خب ہوئے پتابی دارو بانے بات وہ شکر دے بابا چیز دے اللہ تابی دارم دا اعتراضوں نے دے انشاءاللہ بے تفصیل بکہوں یہ بلا مسئلہ پہ دی صورت کے منگویلو عقبات ستہ چونکہ داروں بھائی عقبارن دے دانے شروع کہوں عقاب چکن پندو تاوئی اصل کی عقبہ وے لکی پہ غر کلہ رہنی چی سڑے غر تھے نو اگا چی سڑے خیجن پدی پوندو واپس رہے زور نو دے برا زور کئی او دا او اگا غر چی غر چڑھائی پشار آوالی نو دا کرنگی عقبات دے تعبیر پر عقبات شیخ القرآن کرو دکا پدی کے با پتا بان زور کئی مشرکان چی تاو روستو کی اتاو پا مخ کی بان زور کئی نو عقبات دا کرے لی دا رومانای عقبات کل چی تا قرآن زدہ کی خپل علاقہ کی تا شورو کی تو خوبا دا امی زوی پلار با دی امی نکا با دی امی تو برا آغل دا با دیو دورک کردی یا با دیو درس کردی منگ سرا او تا بانا ما منگ قرآن شروع که پخپل علاقه که دا آغا دا مولا تا پا تا خوال اندر دا مولا پویگی دکا چی مولا تا راش یا تا توی چی تا ولی قرآن وای تا بای ولی دا سا گناه دیسا نو تا خو جواب نیشته آتا شپار ظلم نی کردی وای تا کردی وای بچه وای تا بیان که کنا زما خو نی کردی شپار ظلم نو خورا اطلی نشی نو تالا بسوک را لیگی بودا براو لیگی نو بودا ترک جنگ که نو خلق وی دا خودیر بیا دا با سڑے دے دا پا قرآن کی دادک دا مشران لبیزتی کئی او که غلے اکڑے نو خلق وی گور بودا غلے که امی نو تبا جواب خو که کنا نو سنگ با که دا دنبانا قوارتا لبراشی چیا لکا دا تدور لی مولا را غلے عالمہ تو والی بابا جی عدب سر با خبر که والی بابا جی دا تا چی کمی خبری که دا خودم سابیک سیب ندی کری اخون زادہ سیب خدا نوی کری وخا نہیں نکڑی ہاو کنا وا شکر دے بابا جی جزا اللہ تابیدارو کے با خما خوی گندا علی ما دے بکڑی خ شکر دے بابا جی چتو پخپلا پخلی دی گلشا چتو اگے نہیں نکڑی خین اگے دا مسئلہ پٹا کڑا بس بابا نے چل خطا کا اس کا وے چی کڑی دی ساتھ اید راضی ا کوئی چی نہیں نکڑی مولا قل صاحب دی بعد دے گوری گلڑ بشی انداڑو منا قبر خام چل بدا ٹریننگ دے آدھے نچے تو سر پر جنگ چھے بابا سرا آیا والا بی ادبیو کی نبیہ بخلق جو گر مشران لبیدتی کئی منگا دے دا خفیزہ میرو آردے یو
مردار کو نه مرشور خدای دی وبخ یاد نک کیدا اغه ارا نیو شپ جمعات کې او دی دی وسر لګان درال ما دی غله ک ما دی دته دیم بیا مل سه مړه اوس هغه په کومه نه پوه کیږي زما ما غوچر ما وې و ان جوړ دی سوډه بهو نو خال کیو کردای پی دی پی جمعات کې وای دغه کای واجه په جمعات کې بیزت یو کوم دا تقریبا 1900 تریان میں بہن میں خواہین لو یا مسئلہ بے ٹول کلے دن خلاف چلے پغم بان ہوا ہو تو نڑو دانے جی بابا سر جنگ ہو کہ جنگ دیو کار سے لڑ رہا لے جنگ بنے کے تو پا ادفع باللتی احسن تب دا آغا آغا بدا خبر پا خطر کبائیں دفکے وکذالک فتنا بادارو منع قبرہ لکتن چی پتابان امتیان کا اندک کرنگ امتیان کا منگا دا باد موحیدینو بی باد پا باد مشرکان سر لیا قولو یا قولو جدی قائل چی کن قائلین آغا مشرکانی دی فار چوائی مشرکان آہا اولائی من اللہ علیہم آدھا کتان چی اخسان کرے اللہ پا دیوان زنگ پا میند کے وی دالو لی علماء شتے نو دا دے دور پوے دا تا دور پوے نو جواب دا مخ کرے علیہ صلی اللہ بیالام بی شاکرین آنا دے اللہ خب و پا تابدار خبا با شکر دے شکر دے چیز دا اللہ تابدار کرے آگلے ما خستا مولیش دا مسئلہ دا کرے بس آگا دا خودی خلا بان دا کرا ملزم دیکھا با دے با لڑشی نو دے با سورا دے بعد بیا ٹھیک نشے مولیش دے پتا ورش وربانے ورشا ورشا وطوایا چلے گا بلا مسئلہ نیشتے دے موز مسئلے ہو کا دا او دس خلق او دسونا غلط تی پا موزونا خلق دفی گی دا غا مسئلے ہو کا دا زکاة مسئلے ہو کا دا یو مسئلے ہی زدکڑیا دوی ما آقا با دے برا شی دو دری میں آشی باز دیا تینگی گی خونا ادا ٹولی اقابی ذکر کذالکا قائدہ مستمرہ ذکر کئی یعنی ہمیشہ با دا شانتی ہمیشہ با دا شانتی دا پخوان دا شان حال دے نور علیہ السلام ترم دا شان چل کرو حود علیہ السلام ترم دا شان چل کرو صالح علیہ السلام لے دا اعتراضو نہ کرو پا موسیٰ علیہ السلام دک اعتراضو نہ شیو دی پا ابراہیم علیہ السلام دک دی پا نبی اسلام دک قذالکا قائدہ مستمرہ دی توائی یعنی دا با ہمیشہ دا شانتی وہ ہمیشہ بای تر قیامت بدا سی کل چتہ دا اللہ دا کتاب بیان کے دا چل بکی گی وَكَذَارِكَ نُفَتُ الْآيَاتِ او دک کرنگی بیا بیا بیانو منگا دلال توحید وَلِتَسْتَبِينَ سَبِيُ الْمُجْرِمِينَ ادھے فار چخکارشی لار دا بیمانو مجرمان دے برا شی علی قبل سا مسئلہ نیشتا دا مسواک مسئلہ او کا سورہ فضائلی دی دا موز مسئلہ او کا ضرورت تے پا او دس خلق نفیگی دا بیان کا دروجی فضائل دی خکول میاش تا گورا نو تا دا یو مسئلہ شروع کرد چی باباگان سنیش کولے یو اللہ جت روا دے مشکل کرد دا مسئلہ بس کا تو تا بابا جی علی بیا بیا بیان کا زما پیغمبر دیار اس کارم صرف دک یو مسئلہ بیان کرد دا موزون روجی دا بیا رستو دا پا مدینہ کی راغلی بابا جی وایا دیار اس کار دک یو مسئلہ ایو دا چی ولت تست بینا اللہوی بیا بیا بیان کا چی خکار شیلار دا بیمان چی پچا دا مسئلہ بدا لگی پا مو خو بدا نلگی خو آسی تر خبری وو او ساقا خدا نیشی ویلے دا مجرمانو کی بیا رازی دا الزام دے گوار ملزام کے وسڑے وی خدا وی چی بیا بیا بیان کا چی لتست بینا سبیل المجرمین دے فار چی واضی حشی لار دا بایمان چی پچا دا مسئلہ بدا لگی چی پتے ہو لگی نا پا منگ بدا نلگی قرآن با پچا بد لگی خوب بس آسی در خبر نمی کولی بیلے چی نوری مسئلہ وی بابا جی دیار اس کال خمیلہ نی پورا کردہ خلا دو میاں شو شوی دیار اس کال بعد با نوری مسئلہ کون خاک خیر وی دا دوی ماقبا وی پدی کم فاس شوی دا دوی ممتیان و خواه او درے ممتیان برا دی آت نمبر 105 کے وی گوری درے ممتیان وَكَذَلِكَ نُصَرِفُ الْآيَاتِ او دا کرنگی چلو منگا دلال توحید وَلِيَقُولُ دَرَسَ ادھے فار چیوائی مشرکان یقولو اتراز دکھانا درستا ممن تعلمتا چانے ذکر دا مسئلہ تا توی استاز سوک دے نو تو با دانوائی چی استاز بھی گلبار کے دے کنزل با شروع کی گلبار پسے نو بیا با جنگ کے نو نو جنگ تا با خبر نرسے کنا
استاد اس کو ولی یقول درستا دی فار چوی مشرکان درستا یعنی می من تعلم تا چا نه ذکر دا ولی نو بین نو قول قوم یعلمون ای فار چی بیان کو دا مسئلہ فردا کوم چی پیگ دا اللہ بگی ستا جواب ور پسی ایت کی دیکھا اتبع ما اوحی الیک من ربک تابع شه دا عقیده چې وحی کول شته طرف ستا نه وایي بابا جو استاد مې پرېږده الله وایي د قرآن تابع شه بابا جو استاد مې پرېږده چا نه مې زده کړه رستو خبره خو قرآن وایي اتبع ما اوحی الیک من ربک تابع شه دا عقیده چې وحی کول شته طرف ستا نه هغې کې مثل دا ده چې لا اله الا هو واردن مشرکین چې څوک دا مثله نه مني نہ مشرک دے واریان مشرکین اما خوار مشرکان دے ختمات مشرک دے ستا پلار مشرک دے ستا نکو مشرک دے تو مشرک دے نو تو باو سر جنگ نکے ستا جواب برپسی کنزلو نکے وطا تا کنزلو کی دمور دا خور تب جنگ نکے تب کنزل نکے ولا تسبو اللذین او کنزل موقع کتان چرامات کئی بید اللہ نا نو کنزل باو کی اللہ تا عدوان دوش دوش منائی نا بغیر پتاب دا نا پوئے اب قرآن تا کنزل شروع کی اب استا استاس تا کنزل شروع کی پوش آغا با دا تی او تی بوتی ہوئی چیزان با کافر کی نو تا با کنزل نکے بلکہ ادفع ویلتی اخسن تا پا خیر طریقی دا آغا با دا خورا دا فکر صورت حامیم سجدہ کرائی 33 نمبرات غالی بندے سلورم عقبا آیت نمبر 112 کے اس پر دریو عقبو کے ہوتے برابر کا بابا جی اس چی راضی باقاعدہ با اس پر دغسر راضی پر پروگرام برازی مولیان براولی پیران براولی تا ترہ مقابلی کئی وہ اشے پر دیکھ برمی اللہ فاک بچ کئی شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ تیرا جمع کرو او خلق با سدری سلور رضی مولیان برا چلی دل اور رودانہ بھی علیہ وغیاء علیہ پنج پیر خلقو لیکن پنج پیر والا دا شیخ القرآن مور اگتا وائی چی داری سزان تا غیمان جو کرے مڑا تو گورا نور مولیان دی خب حرام دی تا زان تس مصیبت جو کرے طول دنیا مولیان راروان دی تا کافر کئی دا کئی بھی دے با کافر کئو ننا اور شیخ القرآن سخر رو دوراور سڑے عمرہ خان کا زمانگ یاد دے نو شیخ اگر چو اگر وی تاسو کافر کئی زبی علم بیا زورا ور سڑے ہو وی تاسو کافر کئی زبی علم دا زمان تاسو وعدہ دا اوی دے با کافر کئو اشیخ القرآن تا مور وی چی تا دا گوی من کون ما تا ولی وی ما خو تا لی خدا بنو کڑی کنا او دی بچائی دی زامن لانو شوی نو دا ما والا خدا نو کڑی نزا چی کچا مڑ کڑی وی کار تا وی شیخ وی موری تا غم مکتا تماشا خوکا خیر دا بطول تختی نو رائے اسے شیخ القرآن رحمت اللہ لے او دا سٹیج جوڑ دے دنیا را جمع دا کرو خلق را گلے نن بھائی دا پنج پیر مولا کافر کی گی نو چرا گیا شیخ وقتا برابر ایک ٹولا دکا چا باوی علم غیب ثابت تے پلان کی کتاب لیکلی چا کنجش نشینت بر قبر مردہ بیدانت مادنر پا قبر وان چی چنچن کین مڑی تا پدری چا مادہ دا کدانر دے او چا باوی چی او گر فلانگی کتاب گراؤڑی چا کوئی کاب دا غرن آفالا پا تور شپکی پا تور اگٹا مان تور میگے گردی نو اولیاو تا دقی فتح لگی او گر کتاب گراؤڑی او چا با او گر پا کتاب گراؤڑی چا اولیا را حست قدرت از الہ تیر جستا باز گرداند زیرا او گر کتاب کی دی چا اولیاو اللہ دا طاقت ورکر دی اللہ چا پری خود غش بیاو پاس راولی ہو گورا کتابونو کی دی دا قسمہ قسم کفریات او دا شرکیات او دا ویلبا دا بوئی نستا جواب جکم دے آیت نمبر 114 کی دے خیر دیر چیزا بیا با تفصیلو کزوس مختصر کم دا خبرہ آیت نمبر 114 کستا جواب دے افا غیر اللہ ابتغی حکمانا ابا غیر دا اللہ نا اولاتو بل پیسلہ کون کے وہو اللذی دا اللہ آزاد ہے اندر لے کملو کتابا چرا لگلے تاستا قرآن مفصل ہے واضح پوصول دی ایمان بانے پوصول دی ایمان کی قرآن مفصل لے بائی ما تا قرآن کیوں خواہ ہے قرآن خدا ہوئی چی علم غیب بل سکنشتے لکا آیت نمبر 50 سورت مائدہ آیت نمبر 109 وغیرہ متصرف بل سوک نیشتے آیت نمبر 17 کے اللہ وئی چی بل سوک متصرف نیشتے دا دلال بتا تھا انشاءاللہ یادی تبوت دعوا ہے بد آگئی و بیاداتی تختی با بیا آخر رکے بے انجام دائی دلیل خوبا سخینا نو تختی با پدی عقبہ کے با اللہ تحفاظ کی پدی امتحان کے
نو بیا پینځم عقبه آیت نمبر 123 ته اوس بسا د برګ بندوبست کوي چیرې دې سړی بد د اخیر د غدا چې دې ختم کو شه القرآن رحمت الله علیه دا په نبی اسلام باندې هم د مرګ حملې شوې دي سوسو ځله په هر پیغمبر باندې د مرګ حملې شوې دي نو الله بعد یې مړ کړي دي هغه بعد الله بچ کړي دي شه القرآن رحمت الله علیه باندې اتلس قاتلانه حملې شوې دي یو ځلې د شه القرآن یو شاګرد راغی شه القرآن ته اوجړل غوا ته ولې جاړې وی جی راتلم شاباز ګړې څخه وی دغه د یو درې کسان راته مخې ته شو ما ته چرته طالب مونږ ما چاو چرته دې ما ته شاه منصور ته وی چې ته شاه منصور یې نه یې ما چې زه شاه منصور نه مونږ شاه منصور طالبان پېژنده پټکی وي او غټ غټي ته خو نرې ما ته وی ما ته چې قسم وخوره ته پنځ پېزه که دغه ته دی وی قسم درو خو ما چې قسم خو وی هغه وی چې داسې کار پنځ پیر مولانا ته ووایه چې پروس کال من په هغه باندې لس زره روپۍ لس زره ډېر شی وې په لس زره باندې به لارۍ کېده موږ پروس کال لس زره روپۍ اخیستې وې د پلانکو مولیانو پیرانو موږ لرا کړې وې چې دی مړ کوي وې موږ راد ولته شیخ القرآن به د شپې درس کو نو یې د درس کو په جوارو کې ناست وو د جوارو ورځې وې نو یې موږ په جوارو کې ناست وو موږ چې درس خلاص شي نو په دې چې کور ته الوبې نو یې موږ هغه درس واورېده نو یې زما باندې هغه درس ښه ولګېد ما چې دا خو د مرګ سړی نه دی دی به څوک مړ وي وی بل وی چې موږ چې لس زره روپۍ اخیستې دي وی ما ورته وی دی بل دی راته وی چې موږ چې پیسې اخیستې دي وی ما ورته چې بس اخیستې نو به نه ورکوو نه زه خو دی زه بې ولمه وی ما ورته دی ته ولې زه تا ولم وی موږ یو بل ته رانیږو بل وی دی وی دی بل چې هلکه خپل کړو جنګ مو کوي مړه خدا د لګانې موږ ته اخیستې موږ نه اخیستی هسې هم نشي نو پروس کال خو ته په دې طریقه بچ شوې خو نن موږ خبر شو چې پیسې ډېرې کړې دي شل زره روپۍ ورکړي او نور کسان دي موږ ته پته نشته او پیسې ورکړي چاله نو ورته وایه چې لږ احتیاط کوي نو یې جاړم په دې چې اسنه تاسو مړ کړي شه قرآن ورته پروس کال چا بچ کړو ما وی موږ ته پته لګلې وی نه وی چا بچ کړم وی خدای نو ولې هغه خدای ولې دغه دی غافل دی نه خدای غافل نه دی که مقرره مې کومه ګولۍ ما لی نه خو زه بچ کېدی نه شم او کنی مقرم ما دا ټول دنیا نشی وجر زه بچه زه غم مکوه شه القرآن یو ځل را روانو ما هغه به ورسره محنت مزدوري م کوله اکثر به دا د اوړو دا ماشینان چې کوم دي دا به په اجاره باندې ونیو په زیده کې د اوړو ماشین نیولو زیده موږ پنجپیر او زموږ کلي سره جوختی او کلی دی لږ لوی کلی دی په بازار مازار دی نو ای کې د وړو ماشین اجاره کړو چې قرآن ما خام وړو ماشین نظر اتلم کلی ته نو زمنګ او د زیدی او د پنځپیر زیدی پرې منځ کې یو مقبره وا هغه سم ځنګل اوس خو ختم اوس به ګونی نشته بس قبرو ښکاره ښکاری هغه به دا ځنګل چې ورو دی پکې سړی یریده نو په دکر روان او ځان سره ذکر اسکار کوم آیت کرسی وا ما وې دې کې یو سړی وخت ټوپک وی او اونو خو دی او دوه کسان منډه کړه غر پله او دې په روسو انداز کې اور پسې منډه وای وی ما وی زو سخکاریان بیا بسی ما وړو ور باندې التفات او ما چې زو څوک بینو وی زر روانو ما په لار د خپل ذکر اسکار کوم لا ما ترم ګیر لکه ما خام وی بدرای لته راور دې بدرای یو خور دې د دې او دم په منس کې د پنځپیر د دې منس کې خور دې پنځپیر سره جوخ دې وی دې لته راور دې د غسړې ما په سرستون راور سې دا وی ما ته وای چې یا خو لیونه ایا خماسته وی چې ما وکړه اسخر مې و او ټوپک وسخرې وی ما دوی چې علی و نه ایا مست مې چې ولی کاکا وی چې دا دلته تا کسان ناسو ادا خو چې ما ته چا وې دوی خو ته ویشته خو دا ان په ان په ټیم ما دور را منډې والی ما چې ځان رسوم خو یا سړی نه بچو تښتېد ځنګل وایي کې څه پته لګېدا نو ته خو را ما ته روغ نه کا ما ته چې کاکا تا ته چا وی زه خدای خبر کړم کنه ما ته چې ګوره خدای به بیا هم خبره یا بل څوک خدای چې ما نه مرئ دا شان بس اسباب چې کله مقرر بیا زه نشم بچ کېدی وی زه چې کلي ته راغلم ما تحقیق وکړه نو زمونږ د کلي یو ملا صاحب و د شه القرآن استاد ومو وی هغه زمونږ د کلي بدماشان و وی هغه ته ویلو چې که دی چا مړ کړه نو دا داسې دی لکه ابو جهل چې چا مړ کړه ډېر لوی ثواب دی پکې وی هغه ما ته کینه اصل لار کې یاره ابو جهل مړو بلا ثواب به وشي بلا قتل نه وغیره کړو موږ چر په دیوان با خلاص شو دا د
خان بادشاہ مولانا د چار سدی تنگی دیو ما یو سڑے یو مخرور یو رس مر گئے کڑو تو راغلو یو فیر لا اغت ہے وی چرا تو توبہ و باسن دما توبہ قبلی ما یو رس قتل گا تا آخو یو طریقہ را دا خان بادشاہ کری مر که دا دولیو دشمن دے متاد والا ما پیو کی نو اگر اگنا پا جمعات که مولانا خان بادشاہ شہید چکم دے شہید دیزان غیل تا مر که نو دک کرنگ دا فتوی دا یکی دا شانتے نو شیخ القرآن باندہ فتوی اگا مولا سیب کرده و شیخ وی چیز خبر شو مجدہ خواب پلان گیرد وی درالم بلد 15 روپای ملاس کی نیولی وی وی چرالم دیر پا جمعات که نام دے خویر ایدن وی درالم آتا اسلام آرگ مستاجی وی لاس مثلا ملاو که روپای مولا پلاس کی موٹی که که خود آشان وی اگر جیب که روکر شوالی ای ما تا چی سنگ چل لیں ای ما تا جی بس تکلیبون رازی خوستا دعاگانی خدا پاک در کئی بس تا پا دعاگانو بچ که گم نو ساز میں استادان اینا دیگه و پیسی خپل لگه گوره وی چی راو آتا ما وی بس رالم لگت واسر ایسار ما پیسی مولا ورکولی و کسم دغا رشوت سیاسی وی چی رالم دغا کتان راو آتا جی گوری تاسو خپل اراده وکړه او داغ نصیب کی مرگ نو او سے کتا توج نہیں دا بدا تھی لکھ دا بدر صحابی چے مڑوئی شے وی اس پہ عملہ ہونا کئی وی خواہ آو کنا وی من کوئی جنن بہتا بیا کی وی نا کرے او سے کہ مڑ کن دا لکھ دا بدر صحابی نو دا بدا دا پینزم آقابہ چیز دے کہ وستا دا مرگ بندو بس کی گی واللہ بری بچ کئی یری گا ما خام وکذالکا دم قذالکا دک کرنگی لکه څنګه چې ستا دي دشمنان نو دک کرنګې ګرځولې مونږ په هر یو کلي اکابر مجرمه مشران د دې مجرمان د دې لیمکرو فیها دې پاره چې تدبیر وکړي په دې کې خلاف د اکبر سو دی د وجلو اما هم کرون الله بانفسهم دی تدبیر نه کوي مګر د خپلو ځانو سره دی نه پوهېږي دا پنځمه عقبه دی کې الله به دې کامیاب کړي شپږمه عقبه اخري آیت نمبر 139 کې اوز با دی بادشاہ لذی رو پوٹون با کئی فتوی بربانو بی دا کافر دے او دا دا ملک دشمن دے ایجنٹ دے دروس او دا دا فلان کی دا ہندوستان دشمن دے پا درو بانو با پتا بان شہادتو نراوڑی گواہی بربانو کی لکا شاہ اسماعیل شہید بانی رحمت اللہ بانی دا کفر فتوی شوی او سل و مولیانو پاگی من دست خطو نکڑو دا ای محرون دے اسی پنج پیر کا کتاب پروت تے شاہر قرآن وی او دلی او مولا پا ما مہرادو کا ویدور پسی لانم پا میراب کی میراگیر که دخل کو مخ که وی ما آتش تانی و تپوس کم وی آقا او یری واقع سی ما سی تپوس دانا کم شای اسماعیل شید تسو ہے وی چاگا مسلمان کافی رو دکم انہا مسلمان دے وی ما آتش اگتش تو کافی رو اگست دے وی ام کافر دے وی ما کتاب راوی سے چھے وی ما آتش چی تا حرامی سنگا رامی وی ما تا ستا نکا ستا پلار نکا چا ترلو وی زمانی که وی ما تا کتاب را ستا نکا داره پا شای اسماعیل بانده کپر پتوک کرده نو ستا نکا کافر رو تا پا خپل وای نو دا کافر اگا نکا نسی که خواه تا رامی وی سڑه وارخطا شو وی ما تا جتا پفتا پا ما بادا ما پیدا خبر که وی زمان تو بی بیاوانو ما که بیا دوی نو گرده لگا خبرانو دا لگا نوری ما سخ دیر ستا نکا نو ما تا معلومی دیر زیاده وشه نو دا فتوی بو کی دا کافر دے او دے ایجنٹ دے او دے دار دے دار فشل قرآن بانی او فتوی کروا ابا انشاءاللہ پدید بانی بیاوا ما خا شپگ ما قوة تفصیل بیاوا انشاءاللہ خا نو مقصد دا سورتو رد شرک مکمل شرک دو قسم دے شرک اعتقادی شرک فعلی آقا شرک یقینی سر تعلق ساتی او شرک فعلی آقا شرک جای تعلق دا عمل سر دے سورت دو ایسی دے اول ایسا یو سل والا سایتو ندا پا دے کی رد کئی دے شرک اعتقادی دا سالو رو وارو کسمونو شرک فی العلم شرک فی تصرف شرک فی دعا او شرک فی العبادت دو ایسا دا آیت نمبر 118 انتر اخیر پوری دا پا ایک رد کئی دے شرک فیلی شرک فیلی تر جکم سالو رو مسئلی دی داغی وزاد کئی مہور گئے ورہ احتاس مدا کوئی دو خلال که دیش دا تا درسم شروع کما دو گره کل اگل بیا لگیا والتا ریج را اگلی ما سڑی گنی ما درس کو نور ما تا چی ما تر کمی ویلی ما تر داگی بیوام خود ما یرو چی نخو بدای دا غام راڑی تا لو طعام راڑی زی ما شرک فعلی سر سلور مسئلی تڑلی تاریمات اللہ تاریمات العباد نزور اللہ نزور العباد دیکی دو جائز دی نمبانای او درے ما او دو نا جائز دی درے ما سلور ما
تحریمات اللہ او نذور اللہ دا جائز دی او تحریمات العباد نذور العباد دا ناجائز دی ٹھیک شو پر صورت کے مسئلہ توحید بیا بیا ذکر کئی لس جا ذکر کئی لکہ سن چرد اشراک و ارباب بیا بیا کئی داور توحید بیا بیا ذکر کئی الحمدللہ ویمسسک اللہ وزر فلا کاشف لہو اللہ ہو قل انما هو اله واحد والحمد لله رب العالمين سبحانه وتعالى ما يصفون لا اله الا هو لا اله الا هو الا تشركوا به شيئا قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين داول ذکر کئی دا توحید اپدی بان دلائل ذکر کئی 25 ابیا پاگی بان چکم اعتراضون پر دعوی راضی آ تقریبا درشتی دائی جوابون کئی پا قرآن اشپک اقابی ذکر شئی